دا په ماډل های سکول مشهوره د جوب دولتي ښوونځی دی چرته چې شاوخوا 1500 تنکي ځوانان زده کړې ترلاسه کوي. د دوی په وینا په سخته تودوخي کې د برېښنا کمښت یې زده کړې اغېزمنې کړي. موږ سر له وخته راسو سر بجلۍ نه وي ترلاسو بجو پورې سر ډېره ګرمي په کلاس کې موږ ګرمۍ د سر نه سبق ویلی سو او ګرمي زیاته وي داسې بجلۍ راسې موږ سبق ته داسې خاص له نه غواړي سر بیخی گرمی سر د شونکو په وینا د برېښنا نشټوالی یوازې زده کوونکي نه بلکې شونکي هم له ستونزو سره مخ کړي دي. ستونزه خو دغه ده چې دوی ورور ته خوله او ګرمي دومره هغه کې چې ګرد سره چې موږ ته ژغاژ په دوی سرونه زړېدلي وي او ګرمي محسوسوي او خولې دغه نه نفر باژي لا سبق نشي ولا سبق کې رکاوټ وي زه خپله نسم چې ستلای حالانکه زه خپله ار الک ار ډیلی نسلم بیا دنه ډیلی لمباړي دا موږ ډیلی وس سړې پورې ته ولم بیا د مراغ لاغه باوجود هم ورته مدول د خلو مدغال ته ما ویني کڅهم په دې ورسته یو کې د پاکستان لومړي وزیر شاباز شریف په هیواد کې د زده کړو بیړنۍ حالت اعلان کړی خو چارواکي وایي چې په بلوچستان ایالت کې د زده کړو د پرمختګ لپاره جدي ګامونه نه دي اخیستل سوي. د دوی په وینا یو پلو په ښوونځیو کې د اسانتیاو نشتوالی بل پلو د نویو ښوونځیو په نشتون کې په ستاسو ښوونځیو کې د زده کوونکو ورځ تر بلې په زیاتېدو شمېر یې د سیمې د ځوانانو معیاري زده کړې اغېزمنې کړي. په کلاس کې سکندا تر 15 درس تر 38 هلکانو زیات بېخي نه دي په کار از موږ یو کلاس یو نوي طالب علمان لري او دا د اتیا د 15 او یا خو بیخي ډیر کلاسونه دي کم سه کم کلاس لږ تر لږه تعداد دی یغه 15 دی نو په دې کې سکند ظاهر خبر د استاد هر الګ ته انفرادي توجه نشي ورکولای سي انفرادي توجه نشي ورکولای دغه تعلیمي معیار سکم دی یغه راول ویجی د یاد ښوونځي مدیر پر حکومت ژغ کوي چې د معیاري زده کړو په خاطر دي د نویو ښوونځیو د جوړولو ترڅنګ پسته ښوونځیو کې د برېښنا اسانتیاوې برابرې کړي. په کار د یو خپل ترانسفارمر راسي کم ټیم یو خو ما د ټول بجلی وي نه بیا ولټیج دونه کمزوري وي چونکه د سکول لاینونه بیخي تر ډیره ځای غزیدلې دي که یو خپل ترانسفارمر راکی او بل دا روټین خاص د سکول په دوران کې کښېږدي پاته بجې سکول شکریه شروع کیږي په کار د برېښنا راسي برق راسي او بیا تر 2 بجو پورې او دغسې کمه ده بل دا چې دا خپل ترانسفارمر که راکړ سي زموږ به ستونزه حل سي ویل که اوس کله ترانسفارمر نه یې ولټیج کمزوری رواني په ژوب کې زده کوونکي او ښوونکي دواړه د برېښنا او د نویو ښوونځیو د نشتوالي له امله له ستونزو سره مخ دي. شایي که چیرې پر وخت دا ستونزې هوارې نه سي نو د دې سیمې تعلیمي پرمختګ به نور هم اغېزمن سي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، ژوب.